لس خبرې په ټوله ورځ کې زه ونه کړم د کار لس خبرې زما یوه خبره دی خو د یار لس خبرې خیر دی ما مړ کړی خو یوه شېبه مهلت هم راکړی خیر دی ما مړ کړی خو یوه شېبه مهلت هم راکړی تاسو ما پرېږدئ زه کومه په شمار لس خبرې یو خوا د کل نفس ذائقة الموت خبره بل خوا بیلتون د یار او داسې قطار لس خبرې یو په تعلیم باندې سړی څه سړی کېږي خو نه منظر صاحب یو په تعلیم باندې سړی څه سړی کېږي خو نه چې هره ورځ سړی زده نه کړي د پلار لس خبرې هسې منظر صاحب هسې مجبوره و خو دومره هم بې حده نه و هسې مجبوره و خو دومره هم بې حده نه و نن بیا برداشت کړې د یو خان څوکیدار لس خبرې ډېر خیار ډېر خیار د یار په مخ کې د ویلو توان یې نه لرلو ګنې په زړه خو وې پرتې د قرار لس خبرې ډېر اعلی یار بل غزل منظر صاحب چې د نفرت په ګرد ککړ نه شمه خاورې دې شمه خو چې خړ نه شمه چې د نفرت په ګرد ککړ نه شمه خاورې دې شمه خو چې خړ نه شمه چې خړ نه شمه د جانان غم مې تېروي له دنیا خدایه مرګ راوله چې مړ نه شمه د جانان غم مې تېروي له دنیا خدایه مرګ راوله چې مړ نه شمه په زنکدن کې به یې نوم اخلمه چې په قیامت کې ورته پړ نه شمه په زنکدن کې به یې نوم اخلمه چې په قیامت کې ورته پړ نه شمه زه خو هغې پسې دوزخ ته هم ځم خیر دی که زه د هغې وړ نه شم خدایه دا زړه مې ترېنه صبر کړه ته خدایه چې بیا ورته زه اړ نه شم قراره ځان ورته زیرک زیرک کړم چې په نظر کې یې جړ نه شم منظر صاحب دغه دوه درې شعر دي چې مونږ چې دوه قدمه سم په لاره کیدو د دې بعضې سپو غپار خو اورئ په جومات کې چې د حورو ذکر کیږي د شیخانو د تسبو ټکار خو اورئ په جومات کې چې د حورو ذکر کیږي د شیخانو د تسبو ټکار خو اورئ زه څه نه وایم خو ژوند یې په عذاب دی زه څه نه وایم خو ژوند یې په عذاب دی د خانانو د مرغو چغار خو اورئ زه څه نه وایم خو ژوند یې په عذاب دی د خانانو د مرغو چغار خو اورئ ښکاري بیا قرار د خپل خود نه وتلی ښکاري بیا قرار د خپل خود نه وتلی میخانه کې د کاسو کړنګار خو اورئ ډېره مننه منظر صاحب سلیمانه ډېر خیار منظر صاحب غزل دی که نه چې که راتللی شي نو یار څه غم پکار دی که راتللی شي نو یار څه غم پکار دی د دې ستړي انتظار څه غم پکار دی د منصور اواز منظور ور بدرګه کړو دله هم چرته د دار څه غم پکار دی نن سبا د اضطراب په دام کې ګیر یم اندېښنې شولې خطار څه غم پکار دی ماښامې دی باران هم دی او جانان راغلو ماښامې دی باران هم دی او جانان راغلو ډوډۍ شته خو د خمار څه غم پکار دی یا خو ماته داسې خړه پړه ښکاري یا دنیا له د سینګار څه غم پکار دی ګوتې شماري یا خو ماته داسې خړه پړه ښکاري یا دنیا له د سینګار څه غم پکار دی ګوتې شماري او د ځان سره لګیا وي لیونی شو د قرار څه غم پکار دی بل غزل دی منظر صاحب چې وفا وکړه او قابو هم خپل حدود کړه وفا وکړه او قابو هم خپل حدود کړه څه خویونه دا د سپي ځان کې موجود کړه بندگانو دې په ځمکه بندگان کړو بندگانو دې په ځمکه بندگان کړو دا زمون رزق د بره نه مسدود کړه پښتنو د غلامۍ لاره اختیار کړه ربه دې وخت کې یو بل خوشحال مولود کړه څنګه چې زه د خپل وجود نه غوښې تروړم هغه هم داسې ظالم په خپل وجود کړه څنګه چې زه د خپل وجود نه غوښې تروړم هغه هم داسې ظالم په خپل وجود کړه ته یو څو شیبې زما په ژوند کې راشه
خیر دی بیا مې د خپل ژوند څخه مطرود کړه. ډېر ښه یار. داسې لږ د اضطراب نه مې بهر کړه. داسې لږ د اضطراب نه مې بهر کړه. زه دا نه وایم چې ما د ځان معبود کړه. ښایسته شعر دا شعر بیا ووایه. داسې لږ د اضطراب نه مې بهر کړه. زه دا نه وایم چې ما د ځان معبود کړه. ډېر ښه یار. زه به بیا تا ته د مینې اظهار وکړم. ته مې بیا لکه د تیر په څېر مردود کړه. ډېر ښه یار. زه به بیا تا ته د مینې اظهار وکړم. ته مې بیا لکه د تیر په څېر مردود کړه. عشق په سر خو سر ته نه رسي قراره. او ژوندون هم وکړه او ځان هم لږ مجهود کړه. ډېر ښه سلیمان کار.